مننه کوم کېنئ وایي چې مسافر ډاله روغلل لکه څه مسافر ډاله روغلل جانان مې کله لار کله ودارېږي مننه کومه قدرمنه لیدونکي اورېدونکي ښه پوهېږم خو نه پوهېږم په دغه خپرونه کې زموږ یوه مشاعراتو چې زموږ شعرونه هر وخت تر درېمې خوریکو شیرین وړي دي بیا داسې په جذبه کې نوستې یای چې ګلبشې خانه ته ډېرې کیسې ما که موږ ته لمبار وکوه په مشاعران د پایل د تحقیق خیر وي د مشاعرې په د اول سهار کې موږ تکړه شاعر لري نومتي شاعر ده مخکینی څېره دوی خلک په زړه کې ځي لري خو یعنې چې څومره صفات یې کمه کم دی دغه شاعر نوم دی که خیر وي چې چلای صاحب چې روشي توسه ته د ښکلی شعر السلام علیکم زیاته ښه دی نن خو ډېر ښکلی بریک د هغه سراټه پیدا ښکلې دي ژوندی اوسې ډېره زیاته مننه که دوستانو ما سره شعر څه داسې ډول دی وایي چې د خپل هېواد راتلونکي ته خو فکر وکړه نور او تباه شي رشوتخوره او بیا وایي چې که بیا هم نه پوهېږي نو ادېشه په تا بوره تباه شي رشوتخوره وایي چې نه دود دی نه دستور دی دا کار دی بل کلتور دی نه دود دی نه دستور دی دا کار دی بل کلتور دی راځه نوره دی بس د توبه وباسه په زور او تباه شي رشوتخوره بیا وایي چې دا څومره چې برباد یو دا څومره چې ناښاد یو دا څومره چې برباد یو دا څومره چې ناښاد یو دا ټول کارونه ستا دي نور یې پرېږده خدای ته ګوره او تباه شي رشوتخوره وایي چې د خپل هېواد راتلونکي ته خو فکر وکړه نور او تباه شي رشوتخوره که بیا هم نه پوهېږي نو ادېشه په تا بوره او تباه شي رشوتخوره امین بیا وایي چې غلا کړې له بیت الماله له خپل اهله و عیاله غلا کړې له بیت الماله له خپل اهله و عیاله تر اوسه ناخبره یې د سره دوزخ له اوره او تباه شي رشوتخوره بیا وایي چې یوازې غم دې ځان کړي یوازې غم دې ځان کړي او دا ملک به څوک ودان کړي یوازې غم دې ځان کړي دا ملک به څوک ودان کړي او چې چړیا توباده له داسې پلار له داسې وروره او تباه شي رشوتخوره که بیا هم نه پوهېږي نو ادېشه په تا بوره او تباه شي رشوتخوره ډېره زیاته مننه وایي چې 61 کنډه وه جګه ساره لکه څه 61 کنډه وه جګه ساره په لمبېزن جانان به ډېره نه زدم مننه کومه ډېر سره جګېږئ ما دا څټ ته خلک مې نه ویني لږ کښېنئ یس که خیر وي چې چلي صاحب نه ډېره مننه کومه دا رشوتخور یې لټکي خفا غونده که رشوتخور صاحب زه بښنه غواړم موږ شعرونه داسې دي چې جذبه کېږي هغه خوپیرۍ چې په دین د روشي وشه هغه چې څه ورته ووایي دی ځینې لیکي ته د خپل کور کتو ته بېڅیک څه نه یایي خدای دې واورېز ووایي څه کیسه نه تو خپل هر شی چې پسې کې کایې بښنه زه غواړم میږي شعرونه نه زنه غلطۍ کېږي یس میږي بل شاعر لري تکړه شاعر دی نومتي شاعر دی مخکینی څېره دو دا د زنه شیرینه په داسې وخت کې لیکي چې دا یخ ودارېږي سوړه ډېرې وشه دا خوپیرۍ وزره یخ نیولی وي دا غلا ورشي کړاپر ویسي ورته یایي چې مطابق یس یو شعر ښایي یې دغه شاعر نوم دا ګلزنډای صاحب روشي تو څه زندای صاحب خلک دغه نارسي ته دغه نه السلام علیکم وعلیکم السلام جنې تکړه چې ژوندی مې ولې ښه جوړي بس حوصله سره کوي حوصله ښه شی دی خدای مو خوشحال کړي موی شاعر خو موی شی وای دا مې څه وای موی شاعر نه موی شعر اوله مطلب دا دی چې مرګ نه بعد چا که یقین په زندگی وي مرګ نه بعد چا که یقین په زندگی وي بیا و چیرې حرام نه خوري چې ژوند خپل خو خامخا یې واورېس په چار کېږي خپل خو یې واورېس خامخا یې واورېس په چار کېږي شیور خپلوي که ډېر پردي وي حق د بل مسلمان تو ته نه راوده حق د بل مسلمان تو ته نه راوده په قیامت کې به په تو ډېره سختي وي ډېره مننه ډېره مهرباني که حروم دی په زامنو باندې وخورې
که حروم دی په زامنو باندې وخورې دا مې ومنه چې غونډ ونیوني ډېره مهرباني که په دا دنیا د چا په چا نه نه ډارېږي که په دا دنیا چا نه نه ډارېږي اسرائیل ته ورخاتو خو ډېر ساړي وي خورش زون د ویلې ګنانګور کړل خورش زون د ویلې ګنانګور کړل اس پښیمونی ډېرو د کړي افسیلی وي اخیری مطلب دی چې په زمانه غرور ما کا ګل زونډایا په زمانه غرور ما کا ګل زونډایا بیا کا میوزیک د څومره ډېر ساړي ډېره مننه چې موږ مدته د مشاعره تر غوښتي وي مننه کی ګل زونډا مننه ویایی چې غم دې نارای کړم کاکا جاره تکسا غم دې نارای کړم کاکا جاره نه تېراوم بیا سترګې نه تېراوم ما مې شرموئ ما مې خفه کوئ نه یم دله یک نه یم چې تاسې مې دامره تشویقوئ چی شی مې کړي څه وطن مې ړنګ کړی چې تاسې مې دامره تشویقوئ خو خیر مننه کوم بیا تاسې نه چې تاسې دا نه عزت ورکوئ ګلزنډي نه ډېره مننه کوم چې تاسې دا د ښکلی شعر در وورو واقعا چې څومره صفات یې مو کړی و کام و ځکه د په شعر کې ډېر څه وي یس که خیر وي میږي بل شاعر لري تکړه شاعر دی نمتي شاعر دی دای دا زنه شیینه په داسې وخت کې لیکي چې څیک سره باد شي وشه چې په کمر سره ولي په دا وخت کې خو پیریز نه ورځي د مال نه دای کړاپ وتا ویلوډ ویر وینسي وتا یای چې ول د دای سره وای میکتا یو شعر وخایا دغه شاعر نوم دای شړشم ګل صاحب ډېره مننه صاحب سلام علیکم خیر طبیعت کته خوې نن خو ډېر ښکلی بریک استری دا په سار ده مو چېرته پرېږده چې جانان ته پاته ما به تل ګټل یې تو چې خدای دا بود که شعرونه مو سره خو دوې درې ټاپې دي که بیتونه دي اجازه دو وروسته به بیا شعر درته وایم اجازه دو یعنی چې په هغه دنیا کې نه د سرې خوری شته نه د سپینې ورکې په هغه دنیا کې نه د سرې خوری شته نه د سپینې رشوتخور په برخه به ډوبول وي د بیبي وي تشویش کې به کوی ورکې لږ به په تشویش کې کوی بس تشویش یعنی چې د حقیقت نه سترګې مه پټوه که پیږې د حقیقت نه سترګې مه پټوه که پیږې حقیقت نه سترګې پټول یخ ته یای چې ته رشوت خوره زه د قسم یای چې انګریزي مې زده کړې مامور یم موسسا کې یم انګریزي مې زده کړې مامور یم موسسا کې یم ځکه پسمونا کې یم ډېره مننه بس به خپل شعر ته روشم چې کار در نشي ارشاد یا چې د دغه خور وطن سره خیانت دغه ډېر ګناه ده د غریب نه رشوت وخوستل دغه ډېر ګناه ده مننه په خوله یایې چې پردي خکینه نه خورم نه دي به خوړلي په خوله یایې چې پردي خکینه نه خورم نه دي به خوړلي د پردي خک پټول دغه ډېر ګناه یا چې خپله یې وخوره خپله یې پیدو که چې ګناه نخلو شي خپله یې وخوره خپله یې پیدو که چې ګناه نخلو شي پردی ماړی ته یې خټه ګرول دغه ډېر ګناه یا چې چا په اداري فساد وخوړي چا په غلا چا په رشوت وخوړي یا چې چا په اداري فساد وخوړي چا په غلا چا په رشوت وخوړي د حقیقت نه د سترګې پټول دغه ډېر ګناه یا چې د ځینې رئیسونو ته چې ورشه په غوسه کې وي ورکې د ځینې رئیسونو ته چې ورشه په غوسه کې وي ای تو جب ته چې غل شي دغه ډېر ګناه ده یا چې هغه متل دی چې نه څه پښوم دکم چې نه خوره څه نه وکم که څه ورکې هغه متل دی چې نه څه پښوم دکم چې نه خوره څه نه وکم دا د مرسته ضایع کول دغه ډېر ګناه ده مننه چاچا ورته کوی ورکې ویایی چې میټر د بیا یا میټر ونه
لکه څه اها میټر دی بیا یا میټرونه ګل شول سامې غرینه اسپارلای په دا ښه مې ها مننه کومه شړشمګل نه ډېره مننه کومه چې داسې سره جذباتي و خو میک شعرون مخکې مې دا کیسه کړې وه چې سره احساساتي شي غوسه ویر شي خو زه بښنه غواړم چې هر څه ده ویلي وي ښه یې ووایې بعد یا کیسه یې نه ده کړې ځکه چې میک شعرون چې دی هر شي ته فکر وي کوم شی چې په بالکه کې وتارو شي بس هغه سره ده نیولی وي خو خیر که خیر وي میګس یو بل شاعر لري تکړه شاعر دی نومتي شاعر دی دغه مخکینی څېره دو یې خلکو په زړه کې ځي لري دغه شاعر نوم دی که خیر وي چنار ګل چې روشي تو څه ته د ښکلا چنار ګل ارخشه السلام علیکم وعلیکم السلام نن خو ډېر ښکلی برېکې ټپی ده داسې په سهار ده لکه سترګه چرواخ قدرمنو شاعرانو لیکوالانو ما تاسو ته یو شعر برابر کړی ده یو چې اغوستی مې پتلون وه چې خیرنه مې شړی وه ممور د شعر ولی وه چې ښه پرېمان لوګان وه خوړلې مه مدام وه چې ښه پرېمان لوګان وه خوړلې مه مدام وه د غوښې ګیلا نه کم زما معاش 12 روپۍ وه چې سر یو تخمونه پرې ډک مو وای جوبونه چې سر یو تخمونه پرې ډک مو وای جوبونه چې سره مې په شا ونه پرې شوې مې کړی وه ممور د شعر ممور د شعر ولشکي ګوره کې چې زه ته رفیق جان وای خوړلې چې زه ته رفیق جان وای د خلکو سمې جنګ وای زه ته رفیق جان وای د خلکو سمې جنګ وای بنجانو نه د ویشته چې چختن زدې ټوډۍ وای سړک مو جوړولی په میاشت کې ماتېدلی سړک مو جوړولی په میاشت کې ماتېدلی دې ته ګورئ ولس به خوشحال نه وه نو خیرانه به نړۍ وای مور د شعر ولی وای چې زړو کې وه دردونه پرې تېر مو وه کلونه چې زړو کې وه دردونه پرې تېر مو وای کلونه ګمراه کې چې مسؤل وه درولې مو لری وای چې خلک مو زوروله تکلیف مو ورکولی چې خلک مو زورولی تکلیف مو ورکولی پیسې نه پرې کوله ترې چپه مو دا ګډۍ وای ګمور د شعر ولی وای اخرې کتلی دی مونږ خو کوچیانو کتله ورته وایي که مطلع ورته وایي یو چې روان چې چینرګل وایي غوږونه یې ببر وایي روان چې چینرګل وایي غوږونه یې ببر وایي چې ورشي څه کوې ته نو چې پڅې یې پکې وایي ډېره ډېره مننه کوم ویایي چې مسافرۍ مې زړه نارای که لکه څه مسافرۍ مې زړه نارای که دا سیرسالو په سر راومه نیمداسې نیمدا مننه کومه چینار ګل نه ډېره مننه کومه داسې اووز یې نیم زړه ته موت و نیم به دیاس را روت خو هیله مې دغه دو چې تو څه پوپېدلی وای دا یې داسې شاعر دی چې دا میږي شعرونه نه لټ کې داسې دی چې بډۍ لږ جګه دو میږي وشه چې سره ودرېږي لکه لاس چې ولیکې یو سپر شي یو شي خو خیر ډېر ښکلی شعر یې در ووروه هیله همدغه دو چې خوښ هم شي قدرمنه شعرونه ګمرشلغلی میږي مشاعره نظر په مود دی یا باسې میږي مشاعره نظیره په ختلی دی داسې نه ویایم یس که خیر وي تاسو اجازه راکوئ ګلبشرخانه یو شعر ورته وایه در نشي تلای وشه داسې موږ را شاعر یم نه
ویایي چې د زنه ډاکټرونه ته چې ورشه دوخانه ته بس څه بشه خانه ته لټکی داسې سپدا کاپیا خسره بروبار نه نه دوخانه ته به ورڅه نه دوخانه ته بیا څه وشخانه بیا ویایم ویایي چې د زنه ډاکټرونه ته چې ورشه دوخانه ته بس څه بشه خانه ته څه بشه خانه دوایی خودت اولی که رشکا برنسه شرباته تا باز چه بشب خانه پانده شرباتی نا ورکاوی ده مرازی نا دا دخترون ندی دا زنه دا کسی ده تپسکو دا پانده شرباتی نا ورکاوی ده مرازی نا دا زنه ده تاویایی چه پایدا کوی تو مایده تا باز چه بشب خانه مننه که په وخت تیر وي ته به مجبوري وي که څه که په وخت تیر وي ته به مجبوري وي دا ځنه ډاکټرون خو ایله چار جوړ کړو پیسې ته بس چې ورشه شبخانه ته انتظار دی ته باید بس مجبوری دو بیا وایه که څه چې ورشه شبخانه ته انتظار دی ته باید مجبوری دو واسطه خو چې ته نه لارې نه نوست به دوالې ته بس بشه قدرمن بخنه غوړه مالټ کې مې د ماره نه دي کې ځکه د ژمي سوړندل ګټلی دی مو خپله خوان نشته ځکه چې پنځه اویا کلې ته چې ورسېږې زه یا لږ ښه یم چې دلته توسه ته ځمر ورسومه قدرمن لیدونکي اورېدونکي میږ مشاعره د غیځې پیروه بیا چې زه ګلبشر خان سره د وړو شعرونه توسه ته حاضرېږم یغه پرم په لویه مهربانه خدای سپارم